بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو ہوم بایولوجی کتا سو پدی انتظار وای چې یارا پر نرسنگ کې چې د ایڈمیشن علما او د ایڈمیشن چې دا وکړه سٹارټ کیږي نو خیبر میډیکل یونیورسٹی یو اناؤنسمنٹ کړی دی چې د نرسنگ یا د نرسنگ علاوه نور کوم میډیکل فیلډونه چې دی په هغه کې وستا سو ایڈمیشن چې دی غاغسته شي د ټیسټ ډیټس وغیرہ د خولي دي چې رجسٹریشن وکړه سٹارټ کیږي دا کم ڈیٹ پور کی اور ٹیسٹ چیرے خبر کلے یو خبر یادو ساتھ ہے 2023 کی چیرے دا درے ٹیسٹونو خبر 2024 کی دوی دا پی سلک کلے دا چی مونگ بس صرف اور صرف دو ٹیسٹونو چیرے آغالو نو دا خبر ازان سر چیرے نوٹ کئے نوری تفصیل لتوے ما خطاسو پا کم کم سیس کی ایڈمیشن اگستے شے سکالے پا غی من لگزان پوگے پا دی کی یو پیلڈ ہے چی آگے تا ڈاکٹر آف فیزیکل تراپی ہوئی پا شارٹ کٹ کے مونگا دیتا ڈی پی ٹی ہوئیو یو زمون سر پام ڈی دے پام ڈی ستاسو لپاره ډیر اهم ده ځکه چې پام ڈی باندې تاسو ځان کلینیک هم کولای شئ دا غنه علاوه تاسو سٹور چې دی هم کولای شئ نو پام ڈی چې دی هغه ډیر زیات به تر ده یو زمو سره د ټول نه فیورټ چې سرانټان هغه ته زیات کوشش کوي بی ایس نرسنګ دا غنه علاوه بی ایس پیرامیډیکس بی ایس پبلک هیلت بی ایس نیوټریشن بی ایس مایکروبایولوژي بی ایس ایس ایل پی بی ایس او ٹی بی ایس پی این او یاد ساتھ بی ایس ویژن سائنسز او بی ایس سائیکالوجی نو پدی پیلڈن کی تاسو چی دے سکالی ایڈمیشن چی دے آغا غستے شے خو ایڈمیشن بتاسو تا سنگا ملاوی گی دے او ٹیسٹ پا بنیاد بتاسو تا ملاوی گی چی آغا ٹیسٹ تا منگا ہوئی KMU CAT KMU CAT تاسو تا ماوی چی نور کل بدا درے ٹیسٹ نو خو سکالی بتاسو چی دے صرف او صرف دو ٹیسٹ نو چی دے آغا ورکوئی نو دا اولنی او دویمی ٹیسٹ رجسٹریشن چی دے آغا با سٹارٹ کی گی پا 22 جولائی بانے بلو رشی دے دا رجسٹریشن چی دے سٹارٹ کی گی دا دوانو ٹیسٹو نو دا اونلی ٹیسٹ رجسٹریشن چی کلا پا 22 جولائی بانے سٹارٹ شی نو تاسو دا 20 اگست پوری دیتا اپلائی کولے شی او دا اولنی ٹیسٹ پایی پا 25 اگست 2024 بانے دا غین علاوہ کم سیکنڈ ٹیسٹ چی دے دا دی رجسٹریشن با هم پا 22 جولائی بانے سٹارٹ کی گی او دې ته تاسو اپلای کولای شئ د 1 اکتوبر پورې او د دویمه ټیسټ په 25 اکتوبر 2024 باندې آنلاین ټیسټ چې ناغبا په 25 اگست باندې او دویمه ټیسټ چې دی ناغبا په 25 اکتوبر باندې وس دا ټیسټ چې دی تاسو په کم کم ځای ورکولای شئ د دې لپاره اگزام سنټر دی یعنی حالونه دي هغه حالونه کم کم دي په دې کې اولنې حال چې دی پېښور کې دی سوابی ملکن سوات مردان اسلام آباد ہری پور ایپٹ آباد کوہاٹ ڈی آئی خان پاڑا چینار او چترال دا د دې ایگزام سینٹر دی په دې دي ځینو کې تاسو چې دا ټیسټ چې ورکول شي کول نه ک دوی مې او کنه تاسو وای چې موږ دوه ټیسټونه چې ورکو تاسو مرزي دا وس سوق دې د اهلی چا چې ایف ایس سی کړی دا ابل کال او ایف ایس سی ڈی ایم سی چې دا هغه سره پرته دا یا چا سکالی چې ایگزام ورکړی دی خو ریزلٹ ته په انتظار دی نو تاسو چې دغه کسان چې دی هغه ته اپلای کولای شي اپلای به څنګه کوئ کله چې په 22 جولای باندې رجسٹریشن سٹارټ شي زما په دې چینل باندې بچی دی ان شاء الله تاسو ته پورا طریقه کار چې دی هغه ته ملاویږي خو صرف ذهني طور چې دی هغه ته ځان تیار کړي چې اولنی ټیسټ چې دی هغه به په 25 اگست باندې او دویمه ټیسټ چې دی هغه به په 25 اکتوبر باندې نو چې کله رجسٹریشن سٹارټ شو دا اپلای کول طریقه چې دا ان شاء الله زو تاسو ته چې دی اوخم نور ملګری چې دی هغه ضرور خبر کړي ویډیو چې دی هغه شیر کوي تھینک یو ډیر مننه